الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين پرون درس کی مونږ راوځ ذکر کړو چې دې ځای نو څلورم حصہ شکست به ناراضي هزیمت به ناراضي کدا شیزونه وو یو دا چې سود نو دویم دا اور د جهنم ځان لمخه تنولو او داغی یرا او خوفو درین دا اطاعت دا اللہ او اطاعت دا رسول اللہ نو ہزیمت شکست بنا رضی چاہے کہ انفاق فی السراء والضراء دے پاگے کہ کظم الغیظ دے پاگے کہ عفو عن الناس یو نہج دویم نہج دا چھ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول پدے کے بعد اسباب دا مغفرت لٹے تقوی با حاصلے نو اہل تقوی دو قسم دی یو آگا چه دا تقوی پا اعلی مرتبہ کیوی اور دویم آگا چه دا تقوی ادنا مرتبہ ورطا سے لئی نو آغا ذکر کئی او پاگی کے ببیا سلورم مانے دا حزیمت ذکر کی نو الذین ينفقون فی السراء دا تقوی دا غی اعلی مرتبہ والذین اذا فعلوا فاحشة دا تقوی بیا ادنا مرتبہ سارعوا الى مغفرة من ربكم سارعوا جلدیو گئی تاسو سارعوا امام ابن جوزی مانا کئی سارعوا سزمون گواز خراب دے ستاسو لوٹ سپیکر بھی بیا سبوتے والی دی تیس کا پاس سارعوا جلدیو کئی تاسو بادروا جلدیو کئی تاسو الى مغفرت تا المغفرت دین وآغا اخلاص تیل اللہیت کلوئی نلوئی عبادات کے اخلاص ذات پیدا کرا
نن اخلاص نشتا، مناظر د شهرت، حاجی د شهرت، للہیت نشتا. یو قولدہ دے دینا مراد نگا چلے نو دینا مراد اخلاص تے. دا مانا حضرت عثمان ابن عفان کرے دا پا فرض چھتا پاوے فطرت پیدائے نو آغد لا الہ الا اللہ او چکل دا دے امن اللہ ایمان دے راڑو نو دا بینا پس بیا پڑھائیس ادا کا دا زکاة او دا حج او دا روجی او دا دوس. اللہ اللہ. درم قول دا دے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ منقول دے گوئی اسباب دا معرفت آغین مراد اسلام دے. ماشاءاللہ. سارعو الى مغفرہ جلدیو کئی اسباب دا معرفت اسلام دارا واخلی وسنگا رانو مشانا چسرم سنگا. ان الدین عند اللہ الاسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام. دین چلے نوازد زلار مانی پورا جاؤ حلکان پٹول رزریو یحرو دا جنکو نخرے اجنکی لی دیا ما جعلنا تعالی شرعا آغ شریعت جلال علیہ پاگے کے بدعات نو پخوانے پنشفرے جو دلگو اخمق کے خبرہ داغ غم و خادیبہ دا پیغمبر پاک کو سنتو آو دنیا با تس نس کے دا وی تس نس تیشی دنیا تس نس کون لیکن دا پیغمبر سنت پا غم او خادی کی نشم پہ اتنے لیکن نن پنشیرے دا رسم بوجھئی صرف دا ستا سنتو سی سنتو نفس پا جمع ہوا بدت دے صرف دا چکم دنو عقیدہ و چمڑے نہ ہوئی دا نو اسلام را ٹھیکا ماشاءاللہ من کا یو طرف تا دا احادیث و غر لی دلو محمد یار بادشاہ نو من بل طرف تا دا اسلام یو لوی غر او اغا چه دا اسلام نوم اغسطاو دا قانون نوم اغسطاو نو من شیخ دا کابل گرام ہوگی نو دا اسلام نوم اغسطو کے پا حقیقی معنوں کے او دا پیغمبر دا سنتو مجسم نمونہ او دا للہیت یو غر من شیخ دا شاکر ہوگی نو دا للہیت او دا تقبدائی چه بس آغا زائکینا اپون کے ہوگا گو او آغا زائکینا اپون کے ہوگا گو دادا دے نور خلق و خلق دے چه صرف پٹکے بے پسر باندے خو شومی تباناستو کلیزی تباناستو درمی تباناستو او دے یتیم دمال آغا ہر سبے خوڑل صرف پٹکی منگا غیتوی نکیگی صرف گیرہ پر خودو نکیگی منگا غیتوی دے ہندوانو او اغد ہر باطل پرستا ایوانوں کے زلزلہ راولی نن مسلمان سر جنگے نن مسلمان سر ٹکراوے مٹکراو راواخل دا قوت او دا خلاف استعمال کا دانا چه پاکستان پا خلق خودری گی نو دے بدا افغانستان خلافی و افغانستان دے پا خلق خودری گی نو آگا دے بیا دے اسلام کنون دا پاکستان مسلمانان ہوئی داتا تا چاویلو دا اجازت ادخلو السلم کافا دانا چکلے او سڑے اللہ حدیث پاک کے رازی چکل دا اللہ پا کتاب پہ سلانتے وما لم تحکم ائمتهم بکتاب اللہ ائمہ مشران
لیڈران د الله په اسلام په سلن کوي ويتخيروا مما د اغیار امیزش نراغسته چاریم چره نو داسي سبب مغفرت اسلام دے وسارعوا الى مغفرت من ربكم سلورم قول کرام ذکر گئی رحم کردے سار در نرکات تلوی ماسپتن در نرکاتون تلوی پیو مدرسہ کے آغا تکبیرت الاولا کے باغی کے بعد جنگ صحابہ کرام یوم او بہادر او دا صحابہ او دا غیرت نمونہ چہ دا 4 صدی دا مبتدعین بیگاما دا 4 صدی دا یو شیخ الحدث تقریب اوریدو او پاگی کے دا نرطوب آواز ہر زائی بدعاتو صرف دانوان 4 صدو ہر زائی خصوصایو نا نمایائی پاگی کے بیا خان بادشاہ شہید رحمہ اللہ صغرا و کبرا با میرا غسلی او دا بواما چه دا قیاس استثنائی او دا قیاس چه کمدن رفعی دے او دا چه کمدن وزنی دے دا شرطی دے او دا اقترانی دے دا شیزونا بزرگ باما بس تحقیقات را جمع کم او نور یہ با کافائی کے خوخ کلی دو قرآن و حدیث آیاتونا و حدیث کولی آبی گوڑتا گوڑزونی گوڑتا گوڑزونی بے پرواہ بے پرواہ اب یو طرف کرتے بے قدری او موز گنا چکم دے ماشاءاللہ پیو مدرسہ کی جماعت کے دے دی و تکبیر اولا چاہتا دلہ دے لکوالی لیکن لگشی نو پپٹو سرگو با باتروم تا قولا ہے نا غبل با باتروم کے پپٹو سرگو ناس کی غیر پاسی دے دو پا خود مور مشتا دے دے بکل پا خدای تعالیٰ پا خوب باید مارے یو پلیٹ ریتیو دی نیو تا بارو دی انا جب یا رازی نو کسا تنتری بیخ کئی زان بیخ زان کے حمد پیدا کے سارعو الى مغفرت من ربکم پینزم قول سعید ابن جبیر وی سارعو الى مغفرات دینا مراد تابداری دا سارعو الى مغفرات ما مختا توے اطیع اللہ و اطیع الرسول سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسباب مغفرت دا طاعت دے چھے طاعت دا اللہ و رسول اللہ کی بگم قول دا دے سارعو الى مغفرت من ربکم دینا مراد توبہ دا سارعو الى مغفرت من ربکم جلیو کئی تاسو الى مغفرت اسباب دا مغفرت تا اسباب دا مغفرت تا چی مراد دینا توبہ دے توبہ باسی اللہ تا توبو الاللہ توبتا نصوحا توبہ دے اخلاص باسی پخوا بدتیانو مانا کولا دے دے خیخ مانے وی پخوا دی وی پس سبقو الخیرات دا بدتیانو یو مانا واوی منڈے کئی پا خیراتو نمسے یو مانا بدتی کولا وی یو مکبل السرائر پا غرز باندے چه زاڑ بشی کٹونا میں ویدی کڑا زاڑ بشی کٹونا حال در کٹونا لیوزی وایا تا کٹونا زڑی گی نا چارتا وی مانے کولے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ تَوْبَةً نَصُوحًا توبہ باسی اللہ تا دا نصوحا کا توبہ لیکن نصوحا کا دے کم لانا چاہتا میں دعا کی دی او چاہتا دا قلبی او چاہتا دا محمد ابن اسحاق کی سی بیرا غستے اس کو دا تورات شرط دوری اس ظالم زامن پوئن بیائی کلا کاسا نسکو رکھلی انو باغی کے کلے غیب کرے اکلے مڑے پاوا کرے نو کلے
وای عذاب قبر دی نه مني نو کله په قبر والا باندې چې کوم نه د دنیا نه جادو کړی نو قبر کې په عذاب د دنیا جاری کړی وای جادو په کړهو په بس په خونه تړلو دي صاحب جادو ولکه په برزخ کې په کوم نه عذاب د دنیا جاری کړی جاری کړی نو کله به وای ها وای یاره جی زمونږ یو استاد محترم هغه به وی ناروا دی وی او مونږ سره د مولاتوب دا نوم کړی شرمېږو مونږ یا الله چې دا تا کم ګاډه دې پورته ناشنا او خوبونه ته چې راشي اوهو بیا خو مړ خفه کېږه څوک په اوده باندې خوب ویني څوک پکې په ایښه ویني په ایښه خوبونه ویني د ظالم ځان توبه وباسه توبه او د نصوحه کیسه یې وکړو د اخلاص توبه نو بیا راځه اووم قول دا ابوالعالیه ذکر کوي وایي دینا مراد هجرت ته سارعوا الى مغفره الى ما یوجب المغفره دینا مراد ہجرت تے ہجرتوں کا سمانا کم ذائفت اللہ نظام نہیں اللہ توحید نہیں اغدار المعصیت تے اپریگ دلالشا نظام دا اللہ لا نو اتم قول جہاد دے الى مغفرت جہادو کا جہاد خوبیر شویخ سوک دے غلط استعمال کی د جہاد پنون چی نوم در تیو اخلی او کار دنا دبل اخلی ویشتا ہوئے کار سرکارو لرا جہادو کا خدا غلط و پلاسنا الى مغفرت نو انہم قولو دینا مراد سارعو الى مغفرت من ربکم پینز منزل مراد دی صلوات الخمس مراد دی نو لسم قول دا چه اعمال صالحہ نیک اعمالو کد پیغمبر دو سنتو دانا چتوائے سنتو پسی پجمع دعا دا بدت تیوایا جنازے پسی پجمع دعا دا بدت تیوایا نو بل را پاسی دو وی منگا مخ کے دیوبند اغیارو نساتو نو اس پہ دخپلو نساتو وی نستا ساتلو نستا نیا ساتلو او نستا دادا ساتلو دیوبند کس پالنے والا دیوبند کو پھیلانے والا او مشن دیوبند خورون کی جوڑا دا زوانانو زمام شرانو تا دیوبند ستا دیو ستا دیوبند ہوتا تھا چکلا ستا یو مشرخونو چه صرف سرپراسان سب در دلی دلیو ستا دل تام بلا مشرانو البسائر دیو نو پتاوے پریدی دیوان مقالات پریدی دیو نو دا 400 تذکرہ دیوان نو دا مدین آغا کتابون دیو نو دا باجوڑ آغا کتابون دیو راشا چه در توقیم ستا مشرانو سکول اغا خرافاتو گورا اغا بدعاتو گورا زما مشایخ اصول سنت ستارت کلی کرو زما مشایخو ضیاء النور ستاسو رت کلی کرو تاسو د شاہ ولی اللہ د بچو دنوسو خلاف سنگ کرو برحان المومنین تاسو پا غیبان نلی کرو داغی پوینو باند ستاسو لاسو نصرو تاریخ تا تخپل ندیا سیدہ میر بابا د کوٹے پاغ د چاپتوے راشه چې در توقیم ستا مولیان د ټانکوي او د مرغوز او د ګډي او د دې کلابټ مولیانو د پنځتار سکړو راشه تاریخ در توقیم ستا کتابونه تا توقیم ته خبر نه تا تاریخ د دیوبند سپېژند تا شومې سره کارو سلوېختۍ سره د کارو کلیزې سره د کارو مشن دیوبند
دا زما او زما د مشایخ کارو تاغیر خبر ونی سارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة